اتلونیو درنو میوالو السلام علیکم دا ځل مو ځانګړی مرکه د سولې د روانو هڅو پر اړه د طالبانو د دریز ارزولو ته بیل کړی دا د لپاره را سره په اسلام آباد کې د طالبانو د وخت سفیر او روسه د ګوانتانامو زندانی مولا عبدالسلام ضعیف ملګری دی ضعیف صاحب ستړی بشي خیر یو صاحب تاسو او درنو اوریدونکو ته ټول ته سلامونه چرته یو زنی وای چې لا پسیر کې پونه يم نه درې شل شوی زنی بیا وای چې خبره خلاصه ده تاسو معلومات څه دي خلاصم نه ده او خو یو څه لاسر اورنم پاکستان دوا مهم د سولې د پاره چې ډیر مهمه و امریکا ته او چې ډیر مهمه و طالبان ته هغه دوا شان چې دي تقریبا ډیر بحث سوی دي او تقریبا یو نتیجه ته هم رسیدلې دي هغه دا چې طالبان غوښتل چې خارجی قوتونه باید افغانستان څخه ټول ووزی او امریکایان غوښتل چې افغانستان کې د دوی په ضد باندې څوک افغانستان استعمال نه کی یا د دوی په ضد باندې افغانستان خاوره استعمال نه شي نو دغه دوه موضوعات تقریبا د حل لار ورته پیدا شوی ده خو تعلق تر نور موضوعات پورې ورکول شوی دی نو کېدای شي په آینده مجلسونو کې هغه نور موضوعات چې پیچل دي هغه هم وڅېړل شي او لاره ورته پیدا شي یعنې روڼایسته روڼایسته ښه تاسو هم دوه ټکو ته اشاره وکړه طالبانو له وړاندې هم ویلي وو دا چې امریکایان به ځي او له افغانستان به امریکا ته خطر نه جوړېږي له دې وروسته فکر کوئ چې یوازې همدغه دوه ټکي د افغانستان د سولې لپاره یو پایدونکي سولې لپاره کافي دي دلته خپلواک سو دوه قسمه سوله ده یو سوله لنډمهاله سوله ده یو اوږدمهاله سوله ده زه فکر کوم د افغانستان پیچلو حالاتو ته چې وګوري او د افغانستان د څلوېشت کلن تاریخ ته چې وګوري نو موږ په تر اوسه پر لنډمهاله سوله کې یو لنډمهاله سوله په دا معنا چې څنګه د وینو تویول ودرېږي او څنګه یو هغه انټرا ډیالوګ د افغان چې ورته وایي چې یو افغاني ډیالوګ ته یو افغاني تفاهم ته څنګه لار خلاص شي دا هغه سوله ده چې موږ لنډمهاله ورته ویلای شو لنډمهاله یعنی د یوې میاشتې د دوو میاشتو کېدای شي ډېر لنډ وي ډېر یعنی لنډمهاله دا معنا چې دغه فایل د سولې وسی چې هغه لوی لوی عوامل د سولې په کې حل شي بیا جزئیات ته ځو جزئیات نو بیا ډېر کار غواړي او ډېر تحقیقات غواړي ډېرې ناستې غواړي ډېر شربل غواړي تر څو چې یو کوچنی څه نه وباسي فکر لنډ مهاله سوله دا ده چې افغانستان کې څلور ټکي په نظر کې ونیسو یو دا چې خارجان ووزي دا یو او دویم دا چې ووزي که د وتو مهالوېش مهالوېش معلوم سو او ووتل ووزي به دا یو دی دویم دا چې خارجان د دې څخه مطمئنه سي چې افغانستان د دې په ضد باندې نه استعمالېږي دریم دا چې یو اوربند ووسي هغه په توافق باندې څنګه اوربند کېدلی شي درېم څلورم دا چې یو ټکی دی امریکایان ته ډاډ ورکړل شو چې نه استعمالېږي دا اطمینان به طالبان ورکوي خو افغانستان خو ډېر لوی دی سوال طالبان نور جریانونه تنظیمونه ډلې حکومت خلک ټول پکې راځي یو مجموعه اطمینان به بهتر وي او که یوازې د طالبان سره توي خو مشکل خو د امریکایانو او طالبان ترمنځ د نور سره خو نه لري نور خو د امریکایانو سره وژا په وژا د طالبان په ضد جنگیږي زه فکر کوم دغه چې د امریکایانو کم تشویش دي چې دوی لري هغه د طالبانو سره درلودي او طالبان به د دوی په ضد باندې د افغانستان په خاوره کې چاته اجازه نور کوي چې دوی په ضد استعمال شي نو دلته خو اوس تر اوسه پورې د افغانانو مشکل دي او دا یقیني ده چې طالبان په ټول افغانستان قبضه نه لري او نه حاکمیت د افغانستان اوس لري د داسې یو لوی تضمین چې ټول افغانستان کې به د دوی په ضد باندې هیڅ نه کیږي دا هغه څه دي چې د دې دپاره کېدای شي کمیسون جوړ شي او په دې باندې کښېني چې څنګه کولای شي چې خارجان د دې ملکوکېدای شي د افغانانو او د خارجانو یا هغه څوک چې تشویش لري د هغوی مشترک اوس خو به طالبان دي فکر کوم یوازې طالبان به کمیسون جوړي ښه ولې طالبان له کابل سره هدف نه له حکومت نه دی د خبرو په رابطه د حساسیت تر برید اختلاف لري مخالفت کوي مخالفت فکر نه کوم چې د خلکو سره دی یا د سیستم سره دی مخالفت دلته دی درې مهم شان چې طالبان مشکل لري هغه باید واضح هم کړي او واضح کړي هم دي هغه دا دي چې دوی د افغانستان اوسنۍ اداره په رسمیت نه پیژني په هغه کې درې مشکلات دي یو مشکل دا دی چې طالبانو کې کوم مبارزه تر اوسه پورې کړې ده
هغه غیر مشروع نه بولي، او کدا حکومت په مشروع حکومت باندې په رسمیت پیژن، نو معنا دا چې د دوی مبارزه غیر مشروع ده. تر ټولو هغه لویه ستونزه د طالبان مشروعیت یو پښتنه ده ضعیف سه، او د نورو مخالفت د دوه شم په نور هوا شي چې دا دغه پخراسي. دویم د طالبانو سره دا تشویش دی چې دوی د افغانستان حکومت سره په ډیالوګ کې لویږي، نو د خارجانو موضوع شاته پاتې کیږي، ځکه د خارجینو پوزه څخه به د افغانستان وسره حکومت استفاده کوي تر څو چې یو تحمیلي شی په طالبان باندې ومني. او دریم د قوانینو خبره ده، هغه قراردادونه او قوانین چې دوی پاس کړي دي بیا به طالبان په هغو کې هیڅ تغییر نشي راوستلی، ځکه هغوی به د یو قانون په حیث باندې دوی پیژني. نو دغه ځینې شیان دي چې دوی نشي کولای چې ډایرکټلي د حکومت سره په دغه کې په مباحثه کې شي. مخالفت یو خبره ده، او حل بل خبره ده. ان په انتها کې که په قوانینو کې د بدلون اړتیا وي، که د سیستم، که د نظام، که د حکومت هر څه چې وي، دا خبرې خو خارجیان نشي کولای. دلته باید حل د پاره یو دغه واټن چې دلته موجود دی، د دې دفعه د حل څنګه یو بدیل راایستلی شو. طالبان تر اوسه پورې تاسو به اوري د افغانستان اسلامي امارت دا ټکی استعمالي، او دوی په دې عقیده دي چې موږ خارجانو په زور رانسکور کړو، زموږ وطن اشغال کړي، تر اوسه موږ سره جنګ کوي. او د افغانستان حکومت د افغانستان اسلامي جمهوریت یادوي، هغه دغه دی. نو دلته دغه نه طالبان تر دې واټن راکښته کیږي، نه افغانستان حکومت. د دې بدیل به څه شي؟ زه فکر کوم چې د دې لپاره داسې یو لار باید پیدا شي، سنجس وسي، په دې باندې یو څه خبره وسي، یو څه تفاهم وسي، چې د دې نه هغه نه دا دواړه په ځای باندې پرېږدي، یو ملي ډیالوګ ته لار پیدا کړي چې څنګه په ملي سطح باندې موږ د افغانستان مستقبل مطرح کولای شو. بلې، بیا هم ضعیف صاحب، په دنیا کې د حکومتونو تجربې ته کرا شو، خو په اوسنۍ نړۍ کې، اوسنۍ دنیا کې، خو یا مثلا پاچاهي ده، سلطنت ده، یا جمهوریت ده. دا چې جمهوریت څه ډول شکل اخلي، څه ډول قوانین دي، دا یو بل بحث ده. فرق دا دی چې په انتخاب کې عوام شامل دي، لږ تر لږه په انتخاب کې عوام شامل دي. په سلطنت کې نو یا میراثي او موروثي یو موضوع ده، یعنې داسې ډېر اشکال او ډېر آباد نه لري. نوی به څه وي د دې نه په تفاوت کې چې یعنې امارت یا جمهوریت؟ زه فکر کوم دلته نمونه دومره مهم نه دي. د سلطنت، د امارت، د ملکیت، د جمهوریت ټول الفاظ استعمالېدلی شي، خو مفهوم کې خبره ده چې څنګه یو مفهوم چې هغه د افغانانو درد دوا کې، هغه د افغانستان مستقبل ګارنټي کې، په افغانستان کې سوله او ثبات راولي، په دې مفهوم باندې کار وکړي. نوم دغه نه دی، نوم مهم نه دی چې کوم نوم استعمال شي، په کوم نوم باندې اتفاق راس. اوس مهم دا د رسمیت او د مشروعیت موضوع ده، هغه که د هر ناموي اوس دغه حساسیت پیدا کړي. د جوړ جاري امکان په کې شته، مثلا د امارت نه تنازل ته د طالبانو. زه فکر کوم هر طرف ته د تنازل امکانات شته او باید وسی. کراشو عوامو ته د دې جګړې درد او تکلیف او تاوان پر دغه خوار بیچاره ولس باندې اوربند غواړي، عاجل په لومړي قدم کې لکه تګه چې اوبه غواړي، طالبان اوربند ته چمتو دي. موضوع داسې چې مطرح کو چې سول ټول ملت غواړي او ملت قرباني دي، زه فکر کوم ټول ملت دی، که اخواته دي، که دا اخواته دي، دا چې په نوم د عسكر دي، دا چې په نوم د طالب دي، دا چې دا غسی یو څوک دي، ټول ملت دي، او ټول باید سول وغواړي. د ټولو مسول په ګټه ده. خو دلته براسو چې د طالبان د فرد مهمه ده چې اوربند کول دا یو حقيقي هدف ته موږ رسیږو کنه، یعنی د سول او د ثبات لپاره یو قدم وړاندې کیږو کنه، او که اوربند د دوی په اصطلاح اوربند زموږ په ضد باندې استعمالېږي، د اوربند څخه داسې استفاده کیږي چې دا جنگ نورم وشتي، د اوربند څخه داسې استفاده کیږي چې خارجان دلته نورم پاتې شي، د اوربند څخه داسې استفاده کیږي چې یو تحمیلي شی په موږ باندې ومنل شي، د اوربند څخه داسې استفاده کیږي چې یو بل مؤامره او سازش دلته جوړ شي. طالبان په هر قدم باندې سپورته کوي، هغه ته ګرنټي کول غواړي. دغه یو تعبیر دی، یعنی اوربند ته چمتو دي په بل اخره به اوربند کیږي، بل لار نه بیا چې اوربند ونه شي سولم نه کیږي، خبرې نه کیږي. اوربند به کیږي، خو هغه به په یو اطمینان باندې وي، هغه به په یو قدم کې وي، هغه به په یو سټپ باندې ته ورځي چې اوربند ته ورسیږي. څومره به وخت اخلي؟ نه راته معلوم دی، په خبرې پر اړه لري چې څومره توافقات جر کېدلی شي. زه فکر کوم سره د خلکو نسته، زه چې وینم نه
امریکا حوصله لري نه دنیا حوصله نه افغانستان لري حوصله کومه ده شدې چې د شان تیس هغه موانع چې د سولې په ضد باندې دي جر جر لري سي د مخه اصول تلار پیدا سي د خلیزاد اشاره مداوه تقریبا تاسو به موري دي وای د هرڅ ټول اختلافي مسایل بل ک یو وخت څوړ کې بر ټولېږي په یو ځای به حل کیږي چې په دې کې بین افغاني ډیالوګ وربند هرڅ پکې شامل کیږي او دلته دا تعریف دغه دی د طالبانو د دوی منځ کې دلته دا چې نصر پویږم دغه دی طالبان داسې فکر کوي چې زمر سره یو قدم چې واخی هغه پوخ که ضمانت ورکړي چې ته یو قوت دی دنیا تر شا ولاړ بیا چې زم مطمئنه سم چې تر رښتیا وایې او په حنیست وي او مخلص وي دوم قدم به سي واخ امریکا وایي چې نه هر څه په یو پلا باید جوړ شي دا ټول لکه روډ میپ غونډې په یو پاکیج کې راسي او بیا عملی کار شروع است نو دغه تعبیر تر اوسه پورې د دوی په مابین کې اصلاح شوی دی د دې درس تر شا یو دلایل موجود دي د هر چا لپاره د هر چا لپاره دلایل موجود دي مثلا کابل په دې څنګه قانې کیږي چې یو طرف ته مثلا طالبان خپل پروګرام مختبس او د دوی نظریات کې نه شامل دلته دوه مشکل دي یو مشکل د طالبان او د امریکا دي حقیقت دا دی چې امریکا راغلی د طالبان نظام د بین وړی دی او تر اوسه پورې د تروریست په نامه د دوی په ضد جنگ وکړي دنیا د دوی په ضد باندې راجم کړل د خپل ملک سي پرار کی وی واجه بندي کی او تر اوسه په دغه نامه باندې کی دا امریکا خپل او د امریکان او د طالبانو مشکل دی دویم چې بیا راځو افغاني ډیالوګ ته یا افغاني مشکل دی هغه باید افغانانو تر منځ وي زما په نظر دلته دا تفکیک باید وسی ترڅو چې طالبان په دې مطمئن نسی چې امریکایان دلته پاتې کېدل نه غواړي دا یو دویم دوی یو تحملي شی په طالبان باندې نه غواړي دوی دلته مداخله نه کوي دوی دلته جنگ ته لمون نه وي هغه شان دي چې دوی باید مطمئن نسی چې یو بیلانس راشي طالبان څور سوله غواړي فتح که سوله زف دی نظر هو چې ماته چې څومره معلومات دي طالبان دا هم نه غواړي چې دا ټول سیستم د بین ولاړست طالبان دا هم نه غواړي چې قدرت کې انحصار راولي طالبان دا هم نه غواړي چې دا ټول شان لکه په خپل کنټرول لاندې راولي طالبان سوله غواړي افغان شموله سوله غواړي اصلاحات غواړي خو یو شی ډیر مهم دی هغه دا دی چې د امریکا په وټولو کې او د امریکا د وټولو لپاره بل څوک د ځان سره نه شریکي چې دوی هغه ورسره تر وسه د امریکایانو سره وسه د دوی سره ستې پدې کې نه تاسو څومره شی وړاندې زما په یاد لمسر تلونیو سره مرکه په غوږ کې تاسو د خبرته اشاره کړې و جالب ټکی وو چې طالبان واقعي د نظام پاشل نه غواړي د سیستم پاشل نه غواړي کله غواځه کوي په یو څو ټکو کې اند دې نه هدف څه ده مثلا د سیم دا خبره ترخه ده کله چې طالبان وایي چې موږ دغه دغه من حیث د دې حکومت چې دغه وس جوړ دی دا په رسمیت نه پیژنو خو جنگ مور سره نه غواړو مستقبل کې کدوې سوله کول غواړي موږ سوله غواړو معنا دا چې کله حل لار پیدا کیږي هغه داس پیدا کیږي چې بنیادی سیستم په خپل ځان باندې پاتې شي په افرادو کې او په سیاسي چوکاټ کې باید تغییر راسي ترڅو چې طالبان هم په مستقبل کې خپل ځان وویني هم د اصلاحاتو د لپاره لار ورته برابر شي زه فکر کوم هغه چې وس وردو د بین ولاړ شي وزارت داخله د بین ولاړ شي امنیت د بین ولاړ شي ټول هغه بنیادی سیستمونه لکه د جهاد په وخت کې رنګس وړنګ شي دا بیا نه جوړیږي یعنی څوکۍ توای څوکۍ قربانی شي د سولې طالبان هم د څه چمتو دي چې مثلا خپل څوکۍ خپل امتیازونه مقابله چې وسلري د هم د سول د پر قرباني ورکړي څنګه چې تمه لري مثلا کابل باندې دلته چې زه صافي صاحب یو شی وینم چې څنګه حل کېدلای شي موږ به خپل نظر ورکړو طالبان به پریشت زما نظر دا دی چې سول کېږي نو داغه د پر قرباني پکاره اوس که ته فکر وکې چې دلته زما اداره جوړه ده زه جوړ يم زه رئیس جمهور يم زه وزیر يم بس د طالبان وومن هغه نکې طالبان وای چې زما امارات جوړ دي امیر مې دي افراد مې دي وزیران مې دي کابینه مې جوړه ده رایلا که زه پر کشن دان کېږي ته مجبور شې جوړ جاړی وکې کده جنگ مخنیسه جوړ جاړی پکار دي دغه فکر پکار دي چې هر طرف کولای شي چې خواته لاس وغځي یو څورته ورسېږي او هیڅ څوک
داسې فکر ونه کړي چې زه محروم یم، زه محکوم یم، زما حق پکې خوړه سوی دی، په ما باندې ظلم کېږي، زه د عدالت څخه برخوردار نه یم. داسې یو حکومت فکر کوم چې د طالبانو دپاره په خیر دی، هم د افغانستان دپاره، هم زموږ دپاره، هم د دنیا دپاره. بالکل ضعیف صاحب، تاسو جالب ټکي ته اشاره وکړه. تاسو په تېره ورځ د ولسمشر اشرف غني خبرې مو اورېدلې، هغه هم یوه خبره دا وه چې یعنی سوله د افغانستان ثبات نه، یو بیا بحران او یو بل کړکیچ. اشاره د ډاکټر نجیب الله د واکمنۍ وروسته رامنځته شوی بحران او کړکیچ ته وه. څومره اطمینان شته چې موږ په حقیقي معنا د ثبات په طرف ځو، نه د بحران، نه د جګړې د دوام؟ دا په افغانانو پورې وساړه لري. زه فکر کوم چې دغه ځیرکتیا او هوښیاري اوس په افغانانو کې په هر طرف کې شته چې موږ که په خپله باندې د افغانستان مستقبل جوړ نه کړو، بل یې نه راته جوړي. امریکا زه به بیا درته وایم، سپیس امریکا که نن وي که سبا وي که ځي، امریکا باندې اعتماد کول او په هغوی حساب کول په افغانستان کې په کار نه دي. نور که د طالبانو سره موافقې ته ورسېدله هم ځي، که ونه رسېدله هم ځي، په دواړو حالتو کې. اوس ګوره چې امریکا ووتله، دلته یو سیاسي سیټلمنټ نه دی سوی، یو سیاسي جوړجاړی نه دی سوی په مستقبل د افغانستان باندې، خبر نه دی حل نه دی راوتلی. نو ته به افغانستان مستقبل کم ځای کې ګورې چې جنگ ته خبره ولاړه بیا سوله نه کېږي. زه په دې باندې په دې باور یم چې په افغانستان کې په جنگ باندې موضوع نه حل کېږي. سیاسي ستراتیژي غواړي، سیاسي پوهه غواړي، او سیاسي درک غواړي چې موږ افغانستان باید جوړ کړو. پرونی تجربه زموږ د مستقبل لپاره باید موږ ګټورې استعمال کړو. او زه فکر کوم چې دا زموږ لپاره یو ښه نسخه ده. اوس د طالبان د سیاسي دفتر مشري ملا برادر اخوند ته سپارل شوې ده، تاسو هغه پیژنئ؟ دا به څومره دغه د سولې د روانو هڅو بهیر سره مرسته وکړي؟ وایي ډېر. که په دې کې داسې خل داسې وسي چې نور هم داسې څېرې را مخته شي، را خلاص شي، د زندانو را ووځي، کېدای شي نور هم ګټه وکړي. موږ بېخي ډېر داسې خلک لرو چې د سولې سره ډېر مرسته کولای شي. زه به د ملا برادر اخوند په راوستلو کې درې مهم شیان درته ووایم چې دا یو لوی تغییر راولي، لوی انقلاب کېدای شي راولي. یو، ملا برادر په اوسني د طالبانو په نظام کې تر ټولو قوي څېره ده. دا د امیر المؤمنین ملا محمد عمر مجاهد وروسته په اوس چې موږ په ژوندو کې وینو تر ټولو قوي څېره ده. او دا قوي څېره په سیاست کې مطرح کول دا معنی دی چې د سیاسي پروسې د فارغ قوت ورکول شو. دویم، دی د معاون په حیث انتخاب شو. ان نور د په خوا د دفتر رئیس دا چې و چې د بکله اجرایی و صلاحیت کم و مشوره بیا کوله، دی کوله ایسی تصمیم مونیسی، یعنی دا صلاحیت یا ورکی دی دفتر تا. درم شی، دا سړی نظامی سړی تیر سوید، او نظامی خلق چې د سولې مخالفت و کمی خرابی، که د سولې موافقه وکړه همی جوړی. بلا استثناء ټول نظامی خلق په دبانی اعتماد لري. او دی چرته دی وست؟ نه نه تمال میشه. طالبان خو وست د افغانستان په مختلفو ولایتونو کې سیمې تر کنټرول لاندې دي، یو جامع هلته تر رسېدو وړاندې پر همدغه سیمو باندې په حاکمیت قانع دي؟ دا خو ښه نه دی. د افغانستان حاکمیت باید مرکزي وي، زه په دې عقیده یم. حاکمیت باید مرکزي وي او ټول د یوه چتر او د یوې قومندې لاندې راشي. دا چې یو سیمه کې دوه جغرافیه په افغانستان کې، دا افغانستان تجزیه فکر دی، دا باید هیڅ وخت ونه سي. اما د لنډمهاله وخت لپاره چې کله اوربند کیږي، د دې لپاره چې خلا رانسي، هر د جغرافیې په حساب چې وګوري چې هر منطقه د چا د کنټرول لاندې، مسؤلیت تر هغه وخته پورې چې دا موضوع حل کیږي د هغوی تر کنټرول لاندې او د هغوی مسؤلیت. خپله طالبان هم وایي، طالبان ته نږدې سرچینې هم وایي چې اوس په طالبانو کې ډېر بدلون دی، د فکر، د لید، د تګلارو په حساب باندې. ستاسو خپلو تجربو ته که وګورئ، دغه د 2019 کال طالبان د نوی ملسل طالبان سره څه توپیر لري؟ صافي صاحب، چې څونه دنیا کې تغییر را روان دی، وغونډه په انسانانو کې تغییر وي، او انسانان د دنیا د تغییراتو سره هر وخت ځان عیاروي. زه فکر کوم چې موږ په داسې یو دقیق یو په یو داسې زمانه کې چې د هغه زمانې مخکې دلته ډېر شان نه و. موږ اوس ټکنالوژۍ ته لاسرسی لرو، موږ مطبوعاتو ته لاسرسی لرو، دنیا اوس د یو کور په شکل دغه سوی ده، د هر حالاتو څخه خبریږي، د دنیا د تحولاتو څخه ځای خبریږي، د دنیا د نظامي او سیاسي او اقتصادي قوتونو په حالاتو باندې سړی خبریږي، د هغوی هغه اهمیت ورته معلومیږي،
طبعا خلق دغه شان سره ځان عیاروي او دغه مطالعه او دغه سیاسي مفکوره او درک په طالبان کې ډیر څه که زه د یو خبرنګار په حیث پوښتنه وکم، آزاد رسنۍ د بیان آزادي یوه اندېښنه ده، د طالبان تعامل به د دې سره څنګه وي؟ فکر کوم چې طالبان کېدای شي د اصلاحاتو غوښتنه وکړي، خو لابدي ده چې آزادې رسنۍ وي، یعنی دوام به کوي آزادې رسنۍ او اصلاحات که لږې تعریف کړي مثلا. اصلاحات دا دي چې موږ په ثقافتي لحاظ، په فرهنګي لحاظ، په اسلامي او دیني لحاظ ځینې محدودیتونه لرو چې هغه باید په پام کې ونیول سي. را به شو سیمه ییزو سیالیو او رقابتونو ته، همدا اوس هم جوخته لوبه روانه ده. سعودي او امارات یوې خواته، ایران، قطر بلې خواته، پاکستان وایي خپلې ګټې لټوي، دې سره به څه کوي؟ زما دغه دا ده، د افغانستان په هکله چې ما څونې مطالعه کړې زه پوهېږم. افغانستان چې څومره په ثبات کې پاتې شوی دی، په تاریخ د افغانستان کې هغه په خپل ناپېیلتوب باندې پاتې شوی دی، چې په جغرافیه کې د هر قطب طرف ته دوی میلان کړی دی او غونډې خراب شوي دي، او بیا هم مستقبل د افغانستان په ناپېیلتوب کې دی. د دنیا رقابتونه به په خپل ځای پرېږدو، که موږ ناپېیلي ونه سو د دنیا لوی رقابتونه موږ نسو ساتلی، او نه د هغوی تر مابین دغه توازن ساتلی شو. همدا اوس خبرې راواخلو، په دوحه کې اسلام آباد وایي چې دغه اسانتیا دوی رامنځته کړه، یعنې د دوی خواري وه چې امریکایان او طالبان خبرو ته سره کېناستل. له امریکایانه په دې بدل کې امتیاز هم غواړي، وایي اوس موږ ته بیرته بدله راکوي. تاسو چې ته په څه نظر ګورئ؟ زه فکر کوم چې دا تصمیم د امریکایانو دی، تغییر په امریکایانو کې رالی، په طالبانو کې نه دی راغلی چې پاکستان ووایي چې موږ راوستي. طالبان په 2014 کې دا دفتر د دې دفعه خلاص کړي چې د دوه امریکایانو سره مستقیم خبرې وکړي، خو دوی بند کړي. تر اوسه پورې امریکایان وزغستل پاکستان ته ولاړه، او د دې ځای د افغانستان سره افغانستان حکومت اصرار پر دی، او د افغانستان د پاکستان پوځ ته ورغله، د پاکستان حکومت باندې فشارونه راوستله، سعودي ته ولاړه، اندونیزیا ته ولاړه، اماراتو ته ولاړه، هر څه چې وکړل په هغه شکل باندې چې امریکایانو غوښته هغه ته ونه رسېده، او بالاخره مستقیم راغله طالبانو سره کښېناسته. دا تغییر د دغه نه دی، د پاکستان نه دی. اما پاکستان پاکستان د هر حالت څخه استفاده کوي، هغوی خپل دا حالت لري چې څنګه د ځان عیار کوي او څنګه د سچویشن یا د حالاتو څخه استفاده وکړي، هغوی خپل استفاده کوي. زه د هغوی په استفاده کار نه لرم. زما دغه دا دی، زما اټکل په افغانستان کې دا دی چې موږ د دنیا د رقابتونو ښکار باید نه سو. د امریکا سره زموږ مشکل دی، هغه حل سي، نور افغاني طرف ته باید لاړ شو. خو پاکستان د دوهې په خبرو کوم په یو ډول وای چې ورګړو نه د پاکستان یا د اسلام آباد په دریس کې تاسو یو څه تغییر احساسوئ د افغانستان په رابطه؟ کېدای شي دا څېری چې څونه تغییرېږي هلته تغییرات هم راځي، او حالات چې تغییرېږي هغو تغییرات هم راځي. زه فکر کوم په مستقبل د افغانستان کې د ټولو هیوادونو ګټه ده، خاصتاً د همسایګانو په سیمه کې یو تشویش موجود واقع. امریکا دلته پاتې کیږي، اډې غواړي د څه دپاره. ایران خپل تشویش درلود چې دا زما په ضد دی، پاکستان خپل تشویش درلود چې دا زما په ضد دی، چین خپل تشویش درلود چې دا زما په ضد دی، روسیا خپل تشویش لري چې دا زما په ضد دی. نو کله چې د دوی دغه حالت یو اطمینان ته ورسېږي چې دلته امریکا نه پاتې کیږي، نو د دوی نفوذ هم پکې ختم شو، بیا هغه تشویش راپاسو. نور په افغانستان په کنسترکشن کې، بلډینګ کې، په ثبات کې د ټولو هیوادونو ګټه ده، او په دې کې زه فکر نه کوم چې دوی د غټ تشویش له پاکستان سره، له ایران سره، له چین سره، له روسیې سره د طالبانو اړیکې تاسو څه ډول ارزوئ؟ طالبانو ډیپلوماسي کړې ده، او که د طالبان په ځای زه وایم، ما به ډېر وخت دا کړی وای چې د سیمې ټول هیوادونه مې حد اقل دا حالت را رسولی وای چې زموږ په اړه داسې فکر نه کولای چې دا زموږ دښمنان دي، ځکه موږ هغه څه چې په افغانستان کې غواړو هغه بلته صادرول نه غواړو. یو خپلواک او باثباته افغانستان د افغانانو لپاره غواړو. د دغه څخه باید هیڅ ګاونډی تشویش ونه لري، او دا چې موږ به د دوی په ضد استعمالیږو یا به د دوی په ضد یو څه کوو، دغه فکره باید موږ مخکې دوی ته ورکړی وای، او دوی زموږ په ضد باندې باید غلط فهمي نه درلودی. ډېره مننه. خیر. Thank you.